یشو مان ته بمسلم من فی القبور پدی کی دی وی چې ژوند دې چې دې بيد مشیت نه ناوري بيد مشیت د الله نه ناوري نو مړ بسنګ ووري حضرت جی ژوند کی الله تعالی د سما صلاحیت خو دل دے او په ژوند کی د سما صلاحیت شته دی نه وزر ته ثابتوم ان شاء الله بل ان تسمع ژوند دې ژوندو کی د اوري اوریدو صلاحیت دی اوري دی وجنه مشیت د الله ته بګی ضرور نشته ان لله و ان الیه راجعون کفر کلمه ویلا و ما تشاؤون الا ان شاء الله تاسو اراده نه شي کولای اوریدل غلری خبره دا یعنی بغیر د مشیت د الله نه ژوند دې په نسبت اوري سره پنځ پیرانو اوله کې دنیا تک خیر شوا دنیا بغوری پتا لعنت لگی سارے دی خبر جگہ مردو کو خطاب کیا بہت جگہ مردو کو خطاب کیا وہ اس کی حقیقت یہ ہے کہ مردے کی روح سنتے ہیں اور قبر میں پڑا ہوا دل وہ نہیں سنتے مردے کی روح سنتے جسد نہیں مالا کا روح پالا لین کی یا پاسی جین کی نو دلر نے دوری تو خود کہیں شو کنا قبر فات ولا لے وہ السلام علیکم ستان غٹ مشرک سارے پتے مطابق مشترے نن انشاءاللہ ردی مناظرین پس بس حقیقت پر خلق باندې خیر قسم دے رخ پر یقین تے پتہ بس دا سو